علمي كتاب. قلم او کافی رخلم شروع کوم دا بیان یعقوب علیہ السلام تفصیل شتا پا قرآن کی لک پویا پا فیزان کی لقب اسرائیل دے دے یعقوب اولاد پختون دے سہید اغا مضمون دے یعقوب دول زامنو منم چی خادمنو تالسوان پریدما بل یوسف دا رنگ سپینو بل روری بل یامینو دیو بل ناجودا شو خامون نور پیدا شو بیروستا دور را لیدو موسا سمرانی آزمینو وطن پلستینو مواب کی شو آباد تاریخ میں شور آیات تیتا صوفی روندوانو داغ خار کنیس نابود پورشتا دے ثبوت اسرائیل روان تمام شو دیر پیو مقام شو بیروستا دشمول او داود را لیدوران نور لارد جہان مخک خلق دپن شو خالی دغا وطن شو تالو تو جالو دوانو پا دغا زمانکی زان پوی با پا مانکی ددوغا دوانو جنگ شو وطن پوی نورنگ شو جالو تلے شکس ورکو بیا تالو دمال باچا شو کول غم تری نپشا شو تالو تلاڑے و پات شو پتیر دو دنیا ساس شو یو زوی ارمیا بل برخی او زماو رورا وسمخ دور گورا ارمیا او دو زامن پورا واورا گفتن اصف بل افغانو سلیمان پیغمبر وخی تاریخ لکام مخی زان پوی کپ مانی او دا تیری زمانی اصف وزیر آزم کو سلیمان پا دا غباب کتلے می کتاب لٹو مخزانی او دا تیری زمانی قومنا سجری دا بختنو مکڑی صاحب کتلے می کتاب دا بیت المقدس پا جوڑا ولی کلاس پوری افغان تاریخ بگوری دیوانو سپیرانو رات کڑی سلیمانو جناتو کار کاو پا بیت اللہ کی دمودو بیوی لب پختو پختو از دا افغان کرا مادری جبی دا زان کا پختو دا درن جبا بیت اللہ نشو ایجاد سہشت معلومات افغانا سلوی غزامنو گلون دا چمنو مسلم مشر زید تاریخ لمخ کی زمان وفاشو سلیمان چلالو دا جہان بخت نصر را پیدا شو دا بادشاو غٹ ظالم ہر چا تا شو معلوم باغش شو دا غقام وست دیتا وکا پام حملائی پا دی وکڑا دی ریمڑکڑ پا دی کل کی سی بندی کڑ پا جیل کی ایراکی بندی وان کڑا قیدی دیر خواران کڑ دا نور دا افغانا زامن اکڑا جیلا وطن پزرشلو درمن کابل کی یو مقام دے اباد پی دا غقام دے یو غڑا مرغ زیشتا دے پا ازربائی جان کی حساب دا پا افغان کی بینوی زمان شوا بدل انداز شوا پا دا غا زمانا کی پیدا دی پیغمبرانو دا فضل دا سبحانو عزیز علیہ السلام دا نیال تکو مپام یو لکس لی رش سرکامو پیش پیغمبران دا لارو دا جہان
داخل شو په کابله دعوت چلی خپله د دغې قبیلې مشر قیس عبدالرشید د دین لري امید خالد ورکو پیغام د دین او د اسلام بے دعاوې کسانو اسلام کول تا قبول خوشاله شو رسول ساره د خالد لوروا خیسته ډکه د نوروا بے قیس عبدالرشید د خالد زوم شو وکپام قبول چې کړو اسلام بے دریاوې کسان وطن ته شو روان د قیس عبدالرشید بابا په خپل وطن ژوندونو منم چې پښتنو هجري وصل وختما رښتې بزل کما د قیس عبدالرشید وشو سلور سوا کالا چې مړ دې زما لالا وز دا تاریخ پریدما زر کاله مخکې زما داود د مومن رور دې د پلار نومې دولت یارو ډېره په قندهارو داود په ناګمان ډېره شو په خشان سلور پچې صافې دې د داود په سجره کې قامونه به ښکاره کې ګربز یو موسود دې تاریخ لیکلی خود دې شینوارې قندارې لیکم دا ورور دې د صافي وطن کې شته کافي شونګړی پخکته لار مومن راله په قار پخوا سره کاپیرانو د مومندو علاقه کې جنگ جوړ شو دې موقع کې جنگ جوړ شي کمنې د تېرې زمانې کافري تمام ورک شو د سرو وینو سیلاب کتلې مې کتاب